وطن نکړی داس نر کلامنو چې نن په وطن نکړی داس نر کلامنو شاهد خټکا دانا بل لیډر کلامنو لیډر کلامنو لیډر کلامنو لیډر کلامنو لیډر کلامنو لیډر کلامنو بل انشاءالله الدنيا بالبلديات السياسي بموج نشر مراد سعيد سيد بموج نشر بموج ديكي بيكي سالا محمود خان وزير اعلى خيبر پختونخوا مراد سعيد فيدرال منستر چې غریبی خود ننګ نموس نډکه پختون د تورش نکه کیا پتا میں بارہا کہہ چکا ہوں آج پھر کہتا ہوں کہ اس کا مہنگائی سے اتنا تعلق ہے جتنا کلو کا انڈوں سے اور درجن کا آلو سے ہے تمہیں کیا پتا وہ کہہ رہا تھا کہ پہلے لوگ چینی اگاتے تھے بھائی ٹھیک بات کی آپ کا ابو زرداری چینی اگاتا تھا ہمارے سب کے خون اس میں کسانوں کا خون ہوتا تھا اور آپ کے ہاں تو چینی اگتی ہے میرے پاکستانیوں سیاحت انصاف کارڈ کا ان کو احساس نہیں آج ہر پاکستانی عمران خان کے ساتھ اس لیے کہ غریب کا سوچا ایک لمحے کے لیے سوچے ایک مزدور دیہڑی دار دکاندار اگر ان کے گھر میں کوئی بیماری آتی وہ کیا کرتا کسی کے آگے ہاتھ پھیلاتا کسی کے دروازے پہ دستک دیتا اپنے گھر میں کوئی چیز بیچتا ان کو یہ فکر ہوتی تھی آج اللہ کا شکر ہے کہ پورے خیبر پختونخوا میں اور اگر خیبر پختونخوا کا شہری کراچی میں بھی ہو پنجاب میں بھی ہو بلوچستان میں بھی ہو تو اس کا اس کارڈ کے ذریعے مفت علاج ہوتا ہے اور آج کرک کے لوگوں کے سامنے میں پورے پاکستان کو جہاں پہ عمران خان کی حکومت ہے جس صوبے میں بھی ان کو مبارکباد پیش کرتا ہوں کہ دسمبر سے وہاں بھی 100% آبادی کے لیے صحت انصاف کارڈ کا انشاءاللہ ہم آغاز کرنے جا رہے ہیں ایک اور جو خیبر پختونخوا کو عمران خان نے اٹھایا کہ پہلے یہاں پہ آگ اور خون کی ہولی تھی ہر جمعے کو ہر شہری کو پتا تھا کہ ہر جمعے کو یہاں پہ ایک دھماکہ ہوتا ہے لیکن عمران خان کی حکومت ہماری سیکیورٹی فورسز کے نوجوانوں کی قربانیوں کی وجہ سے یہاں پہ امن آیا جب امن آیا تو دیکھیے کہ ہمارے سیاحت خوبصورت علاقے ہیں اس کو سیاحت کو فروغ ملا اور صرف عید کی چھٹیوں میں ہمارے شمالی علاقہ جات میں 27 لاکھ سیاح آئے 66 ارب روپے وہاں پہ لگائے لوگوں کو معاشی سرگرمیاں وہاں پہ شروع ہوئی لوگوں کو روزگار ملا ایک اور آپ سب کو خوشخبری دیتا ہوں میرے بھائی شاہد خٹک نے بات کی سی پیک کے ساتھ اور ریجنل کنیکٹیویٹی کی میں آپ سب کو مبارکباد دیتا ہوں آپ کو یاد ہوگا کہ جب سی پیک کا آغاز ہوا تو خیبر پختونخوا اور بلوچستان کے لوگوں کا ایک بڑا مطالبہ تھا کہ ہمارے محروم اور پسماندہ علاقوں کو اس کے ذریعے آپ اٹھا سکتے تھے آپ نے ان کو سی پیک کا حصہ نہیں بنایا مغربی روٹ کا مطالبہ تھا تو میرے پاکستانیوں یہ ذمہ داری عمران خان کی طرف سے مجھے دی گئی ہمارے وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا پرائم منسٹر عمران خان کا شکریہ ادا کرتا ہوں چین کی حکومت کا شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آخری جیسی سی میں ہمارے مغربی روٹ کی اپروول ہو گئی گلگت بلتستان سے چترال سے دیر موٹر وے سوات پھر سوات سے پشاور سے کوہاٹ کرک لکی مروت دیائی خان جوب کچلاک اور گوادر آپ کا سی پیک مغربی روٹ منظور ہوا اور انشاءاللہ 2 ہفتے بعد ہم سی پیک کے دروازے گلگت بلتستان سے مغربی روٹ کا ایک منصوبے کا آغاز کریں گے 2 ہفتے بعد اس کا انشاءاللہ پرائم منسٹر عمران خان افتتاح کرے گا گلگت بلتستان سے چترال تک اور آخری جو اس کا سرا ملتا ہے جوب کچلاک اس کا بھی عمران خان کی حکومت میں آغاز ہوا اور میرے کرک کے شہریوں آپ کے لیے کوہاٹ سے گمبھیرا سڑک پہ ڈولائزیشن کا کام شروع ہے دسمبر میں انشاءاللہ مکمل ہوگا لیکن خوشخبری یہ ہے کہ پشاور سے دیائی خان تک مغربی اضلاع کے لیے پاکستان کا دوسرا بڑا موٹر وے اگلے سال انشاءاللہ اس کے اوپر ہم کام کا آغاز کریں گے
او دیسر زمارو اور شاید خطک کم بلا مطالبہ کری دا انشاءاللہ سبب دا پاکی میٹنگ رہو گا نما او خیطہ بمونگو رکھرے زور موٹر ایسر مونگو تاوس کرک کولے شو میرے پاکستانیوں ضلع کرک کے غیرت مند نوجوانوں بزرگوں اب ایک ایشو ایسا ہے جس کے اوپر میں ضرور آپ سے بات کروں گا. آپ کو یاد ہوگا کہ جب عالمی وبا کرونا آیا تو اس وقت عمران خان نے ایک جملہ بولا تھا اور وہی جملہ پھر ہماری حکومت کی پالیسی بنی. وہ کیا تھا کہ میں نے اپنے لوگوں کو بیماری سے بھی بچانا ہے اور بے روزگاری سے بھی بچانا ہے. یاد ہے آپ کو؟ تو اس وقت یہ جو باہر سے بڑے متاثر ہے ایک شہباز شریف یاد ہوگا کہ لندن بھاگ گیا تھا. وہی شہباز شریف جو نواز شریف کا گارنٹر بنا تھا, جس کا خود داماد لندن میں مفرور اشتہاری, جس کا خود بیٹا لندن میں مفرور اشتہاری, جس کا وہ سمدی اسحاق ڈار وہ بھی مفرور اور اشتہاری, بھتیجی بھی مفرور اور اشتہاری, اور جو نواز شریف کو گارنٹر بنا جو آج بھی باہر بیٹھا ہوا ہے. میں بارہا کہتا ہوں کہ امریکہ افغانستان سے وہ واپس چلا گیا, لیکن جو لندن دوائی لینے کے لیے گیا تھا وہ آج تک واپس نہیں آیا. آپ کو یاد ہوگا کہ عالمی وبا میں جب وہ لیپ ٹاپ کے سامنے بیٹھا اور بڑے ماحول بنانے کی کوشش کی کہ کرونا ایکسپرٹ آ گیا ہے, یاد ہے آپ کو؟ پھر اس نے کیا کہا کہ لاک ڈاؤن بند کر دو, کہ پاکستان کے کارخانے بند, کاروبار بند, دکاندار اپنی مزدوری نہ کر سکے, کنسٹرکشن کے لوگ اپنا کام نہ کر سکے, پرائیویٹ اسکول کے اساتذہ اپنا کام نہ کر سکے. لیکن دوسری طرف وہ فرزندی زرداری اس نے بھی لاک ڈاؤن کا پیشن شروع کر دیا. جب عالمی وبا آئی دنیا میں اس کی وجہ سے سپلائی چین متاثر ہونے کی وجہ سے مہنگائی کی لہر آئی, تو آپ کو خود پتا ہے, ان کو بھی پتا ہے کہ ہم تیل درآمد کرتے ہیں, لیکن پوری دنیا میں وہ لہر ہے. عمران خان کے اوپر سوال اٹھا رہے ہیں. ایک ہفتے سے چینی کی جو قلت آئی اس کے اوپر عمران خان سے سوال کیا, کیا آپ سب کو پتا ہے کہ یہ قلت کیوں آئی تھی؟ کیا پتا ہے آپ کو کہ زرداری کے شوگر مل ہے, شریف خاندان کے شوگر مل ہے, اگر چینی وہاں پہ برآمد ہوتی ہے کسی کے گوداموں سے, چھاپے مارے جاتے ہیں, وہاں پہ اگر کوئی اس کی مصنوعی قلت پیدا کرتا ہے تو یا تو زرداری ہے اور یا شریف خاندان جس نے کسانوں کو 3 سال سے ان کی رقم کی ادائیگیاں نہیں کی تھی. شرم آنی چاہیے. اس لیے تو تمہاری یہ حالت ہے کہ جلسوں کی تاریخیں دیتے ہو. ہمارے ورکر تو چھوڑے, ویلج کونسل تو چھوڑے, ایک گلی محلک میں جو ہمارا پروگرام ہوتا ہے اس کا مقابلہ نہیں کر سکتے, اس لیے لوگوں نے مسترد کر دیا. لیکن میرے پاکستانیوں آخری بات کر کے اجازت دوں گا, فکر نہ کرے, عالمی بحران, عالمی مارکیٹ میں مندی, عالمی مارکیٹ میں مہنگائی, لیکن آپ کے اوپر بوجھ کم کرنے کے لیے عمران خان نے 120 ارب کا ایک پروگرام آپ کے لیے لے کے آئے, اور جلد انشاءاللہ اسی مہینے عمران خان ایک نیا پروگرام لے کے آ رہے ہیں, نیا پاکستان کارڈ. اس میں ہر شہری کو علاج مفت, صحت انصاف کارڈ. اس کے ساتھ اگر کہیں پہ غذائی قلت کے شکار بچے ہیں ان کو خوراک مہیا کرنے کے لیے ان لوگوں کے لیے اس کارڈ میں دیا جائے گا. یونیورسٹی کے طلبہ جو قابل ہے, تعلیم حاصل کرنا چاہتے ہیں, ان کو تعلیم نہیں مل رہی, وہ بھی نیا پاکستان کارڈ کا حصہ. اس کے ساتھ اسکولوں کے بچے جن کو مفت تعلیم دینی چاہیے اس کے ساتھ وہ بھی اس پروگرام کا حصہ. اور کریانے کی دکانوں میں آٹا, گھی, دال ہے, وہ بھی اسی کارڈ کے ذریعے آپ سبسیڈائز ریٹس پہ حاصل کر سکتے ہیں. میرے پاکستانیوں آپ سے اجازت چاہوں گا, میرا دوست, میرا بھائی شاہد خٹک, کرک کے لوگ بڑے خوش قسمت ہیں. میں آپ کو دل سے بتا رہا ہوں کہ جس انداز سے ہمارے اس آئی ایس ایف کے اور پی ٹی آئی کے ٹائیگر عمران خان کی سپاہی نے کرک کے لوگوں کی نمائندگی کی, آج جتنی ترقیاتی منصوبوں کا افتتاح ہوا, جتنی ترقیاتی کام اس دور میں وزیر اعلیٰ محمود خان کے ذریعے شاہد خٹک اس حلقے میں کر رہا ہے, تو کبھی تاریخ میں اتنا کام ہوا تھا؟ کبھی ہوا تھا؟ اگر ہوا ہوتا تو نظر آتا. ان کا تو ایک ہی نعرہ ہے کہ کھاتا ہے تو کھلاتا ہے, اور کھاتا ہے بس کھاتا ہے.
इनको तो ये नारे थे, आप खुश किस्मत है, बड़ी बहादुरी से आपकी नुमाइंदगी करता है। और मेरे आईएसएफ के यूथ के करक के बुजुर्गों, करक के नौजवानों, आप सब ने भी इमरान खान का, जिस तरह शाहिद खटक टाइगर है, आपने भी इमरान खान का टाइगर बन के इस मुश्किल हालात में भी इमरान खान का, अपनी पार्टी का मुकदमा लड़ना है। मुकदमा लड़ा होई के ना, मरगी क्या में कोई का ना, देखा सी शाहिद खटक सर बोलाड़ी, वजीर आला अखबर वजीर आला महमूद खान सर बोलाड़ी, इमरान खान सर बोलाड़ी, अमूंगन हम पुख्तून आसर करे जमा करक पुख्तनो دا لاس کټ کیدای شي جدا کیدای نشي دغه چې بس تاسو مرګرتیا کو د خپل ور مرګرتیا وکاو ولاړ به سره الله خوشاله ساته آباد ساته په سکون ساته په امن ساته او زموږ په خطې کې د خوشاله او ترقی سفر روان شوی دی ان شاء الله را ترقی او خوشحالي په خپل باندې بشری کینو ان سخت حالات میں ہم نے اپنے پرائم منسٹر کے ساتھ کڑا ہونا ہے اور یہ جس سرزمین پہ میں کڑا ہوں کرک اس بیلٹ پہ یہ صدرن بیلٹ پہ ایک چیف منسٹر رہا ہے اور وہ دورانی صاحب تھے یہ بتائے کرک کے لیے انہوں نے کیا کیا ہے بتائے نا کچھ کیا ہے کوئی ایک پروجیکٹ ہے جب سے میں چیف منسٹر بنا شاہد خٹک میرے پاس آتے رہے انہیں کہا یہ چیز نہیں ہے وہ چیز نہیں ہے تو میں نے کہا شاہد کرک میں کیا چیز ہے تو اس نے کہا وہ گیس ہے وہ بھی ہمیں نہیں مل رہا تو میں نے شاہد سے کہا میرا وعدہ انشاءاللہ گیس آپ کو ضرور ملے گا آج جو میں نے ایک پروجیکٹ کمپلیٹ کیا جب میں آیا تھا میں نے اناؤنسمنٹ کی تھی وہ کمپلیٹ ہو گیا ہے انشاءاللہ دوسرا پروجیکٹ 5 ارب کا پوری کرک کو انشاءاللہ یہ گیس ان کی دہلیز پر ملے گی انشاءاللہ اور یہ میرا آپ سے وعدہ ہے کہ جس طرح مجھے لوگوں نے خطاب دیا تھا یہ اس وقت کے لوگوں نے دیا تھا کہ اس وقت اس دفعہ خپل وزیر اعلیٰ آئے گا لیکن یہ آپ سب کا خپل وزیر اعلیٰ ہے یہ اکیلے سواتیوں کا نہیں ہے یہ پورے خیبر پختونخوا کا ہے اور جو میرے دل میں ہے صدرن ڈسٹرکٹ کی ہے جو میں دیکھتا رہا جو پانی کی مشکلات ہے جو روڈز کی آپ کی مشکلات تھی جو گیسز کی مشکلات تھی جو ایجوکیشن کی مشکلات تھی اس پہ ہم لگے ہوئے ہیں الحمدللہ کچھ پروجیکٹ کمپلیٹ ہو چکے ہیں اور کچھ آنے 2 سالوں میں انشاءاللہ ہم کمپلیٹ کریں گے وہ پروجیکٹ یہ نہیں ہوگا آج میں آیا تھا جو کمپلیٹ تھا اس کا بھی یہاں پر مجھے بتایا گیا اور جو میں نے پروجیکٹ کی افتتاح کی وہ گراؤنڈ بریکنگ سرمنی تھی انشاءاللہ 2 سالوں میں وہ کمپلیٹ کر کے جائیں گے انشاءاللہ تو کہنے کا مقصد یہ ہے کہ ہم نے اپنے پرائم منسٹر کے ساتھ کڑا ہونا ہے اور انشاءاللہ کڑے رہیں گے اس سخت حالات میں اور وہ تو پختون نہیں ہوتا جب اپنے لیڈر پہ سخت وقت آتا ہے تو وہ بھاگ جاتے ہیں یہ پختونوں کی روایت نہیں ہے وہ اسفندیار والا پختون کی بات میں نہیں کرتا جو ایک ڈس کے ساتھ ہیلی کاپٹر میں پاک گیا تھا میں آپ پختونوں کی بات کر رہا ہوں جو ان پینڈال میں بیٹھے ہوئے ہیں میں کرک کی پختونوں کی بات کر رہا ہوں یہ عمران خان کے ساتھ کڑے رہیں گے انشاءاللہ ان کا ساتھ ضرور دیں گے انشاءاللہ ضرور دیں گے آج مجھے شاہد نے بتایا کہ جب میں آ رہا تھا تو یہاں پر کوئی دھرنا جو اپنے آپ کو اسلام کے ٹھیکیدار کہتے ہیں انہوں نے یہاں پر ہماری مائی بہنوں کو باہر نکالا تھا یار چې پښتون بیا خو خپل راوځه کړه یار چې ځان د پښتونونو بیا خپل راځه زموږ خويندې میندې موږ ته سلام مخې ته راوباسي هغه زموږ خويندې دي دا نرخجي دي ټول مړه دا ټول نرخجي دي اوس به د پښتو کې خبرې وکړو چې یاره چې دا ګوره زه ستاسو شکریا ادا کوم چې تاسو دلته په دومره ګڼ تعداد کې راغلي په دې سخت وخت کې منم زه سلام کوم زه سلوټ کوم دین علاوه دا سخت حالات دی ګوره مراد خبر وکړه د هیلث کارت په حواله سره دا واحد صوبه ده اولنې صوبه ده په پوره دنیا کې داسې د صحت نظام نشته چې هغه پوره چې دی هغه خپل عوامو ته بالکل فری د صحت سہولیات ورکوي دا واحد صوبه ده او دا د ستاسو مبارک شي چې دا کریډټ هم تاسو ته ځي دا د پاکستان تحریک انصاف د ورکرانو ته ځي دا د پښتنو ته ځي ما ته عمران خان وایي چې کله ورسره زما په ملاقات کېدو ما ته وایي محمود خان چې کله سهار پاسې د غریب په باره کې سوچ کوه د چې سړي سوچ دی د غریب او د عام سړي نو هغه به څنګه په دې ملک کې مهنګۍ راولي سوال نه پیدا کېږي دا د دې حالاتو په وجه باندې داسې ده او انشاءالله دا حالات ښه کېدو طرف ته روان دي داسې نه چې دا بدلته کېږي نو ګوره صحت انصاف کارډ
د هر سړي په جیب کې 10 لک روپۍ د هغه د علاج لپاره فری پردي دي چې په پاکستان کې په کم خاص هسپتال کې هغه علاج کول غواړي هغه په دې شناختی کارت باندې تللی شي او هغه ته علاج کولی شي. دا دولت دلته ناست دی تپوس وکړه دا موږ ته پس کېږي دا بلا شی دا پنجاب والا موږ ته پس کېدل دا ټول یاره تاسو خو مزې وکړئ په شناختی کارت باندې ستاسو علاج دی. ډېر خلکو ما ته میسجونه کول موږ له د خیبر پښتونخوا نیشنلټي راکړه ما یې راځئ مړه ټول راځئ دلته. دا غیر علاوه مونږ په کسان کارت باندې کار وکړو الحمدلله دلته غټ کاشتکار نشته خو چې کوم دی هغه له به مونږ تخم سرې د انسیکټیسایډز دا وغیره دا به له په ډېر کم قیمت باندې ورکوو هغې کې به مونږ سبسډي ورکوو او دغه زمیندار روډ ته او د هغه نه به غنم په ښه قیمت باندې اخلو چې هغه انکرج کړو چې هغه غنم هم ښه په ټایم باندې کړي او ښه ټیک ټاک یې کړي. نو دا د کسان دپاره یو پیکج دی د عمران خان چې کوم نیا پاکستان کارت دی مراد په هغې باندې سرسري خبره وکړه دا نیا پاکستان کارت چې دی په دې کې هیلث کارت هم ایډ دی په دې کې کسان کارت هم ایډ دی په دې کې د احساس پروګرام د لاندې چې څومره پروګرامونه دي هغه ټول به په دې کې او دا چې چاته میلاو شو هغه ته به ټول په هغې باندې راځي چې دا سہولیات تا ته په دې کارت باندې میلاو دي. د دې نه علاوه چې کوم راشن کارت و ما ورته په بجټ کې 10 ارب روپۍ ښودې 10 ارب روپۍ خو هغو په احساس کارت کې دا پیسې وغوښتې نو د خیبر پښتونخوا حکومت به ولا 13.5 ارب روپۍ ستاسو دپاره ورکوي او غریب او عام سړي ته چې دی هغه ته به د خوراک د آیټم چې دی دا به ورته په کارت باندې په ارزان قیمت باندې میلاویږي انشاءالله. او دا درته ووایم نه عمران خان تاسو یوازې پرېږدي زه د هغه یو ادنا کارکون یم د هغه ادنا سپاهي یم زه تاسو بلکل نه پرېږدم. را روان بجټ کو د مهنګایي د الله حدیث روانو نو 200 ارب روپۍ به ډیولپمنټل بجټ 100 ارب روپۍ به زه په تاسو په خوراک لګوم انشاءالله ورځي. دا مې صاحب سره لوز دی دا ریکارډ کوي دا ریکارډینګ کېږي کو حالات داسې ول او په بار ملک دنیا کې تیل او دا شیونه نور هم ګرانېدل او دلته هغې اثرات په خامخا راځي نو دا مې سرلوز دی چې 100 ارب روپۍ به ورکوم دې فوډ کارت ته تاسو به چېرته چاته خیرات لاس نه پرېږدم انشاءالله ورځي دا مې سرلوز دی. په دې وخت کې د دې صدرن ډسټرکټ یو دوه غټ پروجیکټ دا هم کرک خبره ده د دې صدرن زما خواهش دی په دې ډسټرکټس کې بیرن ځمکې لکه چې کوم د اوبو د لاندې ځمکې نه دي د کاشت قابل نه دي د کروندې قابل نه دي دلته ډېره زیاته ځمکه پرته ده کوم چې نارترن ریجنز یې پېښور نه اخوا هلته یو آبادي ډېره سیوا ده او ځمکه ډېره کمه پاتې ده. موږ به دا کوشش کوو چې دا ځمکه دلته تقریبا 7 لاک ایکړ ځمکه چې ده دا د اوبو د لاندې راتلی شي څنګه چې د کوملزام ډیم د لاندې تقریبا 1,96,000 ایکړ ځمکه چې ده هغه د اوبو د لاندې راغلې ده او انشاءالله په 2023 کې به مکمل د اوبو د لاندې راشي. دغه شان دي د 1 لک ایکړه کم چې سی آر پی سی لیفټ کې راغلی د هغې نه علاوه ټانګزام ډیم دی دلته هم بلا شی ډیمونه دي چې د کم د لاندې دا ځمکه د اوبو د لاندې راتلی شي او موږ د پنجاب ته یا نورو خلکو ته وایو چې موږ له غنم اوړه زموږ سره دا پوټنشل دی او انشاءالله په دې حکومت کې به د دې پروجیکټ افتتاح کوو دا به زموږ د روان نسل د غذایي اجناس به انشاءالله پوره کوي. دا پلانینګ ورته روان دی. دویمه خبره د دې سدرن ډسټرکټ پېښور ټو ډی خان ایکسپریس وی کومه چې مراد د ویسټرن روټ خبره وکړه د مغربي روټ چې دا به د ګلګت بلتستان نه راځي خو د بدقسمتۍ نه په تېر شوي حکومت زموږ فیډرل حکومت ده هلته چې کم خلک د فیډرل ګورنمنټ کې حصه دار وو هغه دلته د مولانا صاحب پارټي وه او هغو صرف د حق له لږ غونډې کې پورشن په ویسټرن روټ کې اچولی و چې هغه په ډیا خان کې لږ غونډه کې علاقه کور کوي او بقایي چې څومره دا ایریا ده د پېښور نه وه او د ډیا خانه پورې دا په هغې کې نه وه هر سړی ځان پوره کوي 3 ارب روپو ګفټ چې میلاو شوي کېدي چې هلته په هغې کې میلاو شوی خو بهرحال ما یو دغه وکړو چې یاره زه ویسټرن روټ دا ډیکلیر کول غواړم دا انشاءالله دا پروجیکټ دی ډېر غټ پروجیکټ دی د صوبې په دومره چارو نه راځي تقریبا لږ به د 300 ارب روپو پروجیکټ دی 300 بلین او په هغې کې به دا ټولې ځي کرک لکي بروت بنو کوهاټ چې دا څومره علاقې د ډیا خانه پورې انشاءالله دا به ویسټرن روټ ځکه ډیکلیر کېږي چې دا د ګلګت بلتستان نه شروع کېږي او حالات انشاءالله خیبر پښتونخوا
پورا من طرف ته هم نور روانه ده. دا پېښور او دا علاقې به انشاءالله یو 15-16 کاله بعد دا به کاروباري هبي او دلته به خلک کاروبار له راځي انشاءالله ولځي. دا چې زه صحیح نه ما دا د زه د خیبر پښتونخوا د وزیر اعلی په حیثیت ویما چې موږ سب پلانینګ دلته کړی او سره روان دي. نو انشاءالله موږ کوشش کوو چې کم از کم په خپل حکومت کې د پېښور ټو خان ایکسپریس وې د دې اناګوریشن وکړو. د دې سره به دا علاقه اوچته شي، د دې سره به دا ټول سی پی ګروپ انشاءالله دا شارټیسټ روټ دی. دا به هم دې ته موږ سره بیا دا پوینټس دي افغانستان پلا دلته زموږ سره ټول فاټا ایکس فاټا کومه چې قبایلی علاقه جات او مخینات ټول دلته موږ سره 11-12 پوینټس دي کوم چې افغانستان ته او بیا به هغه سنټرل ایشیا پلا انشاءالله دا کاروبار ټول دې خوا روان دی. دا به دې خوا شفت کېږي او 15-16 کاله بعد به انشاءالله دا خیبر پښتونخوا ته رسېږي. دلته به انشاءالله خلک کاروبارونو ته راځي کو الله ته منظور او خیر. دین علاوه د کرک په حواله سره اخرنه یو څو خبرې سره کومه. تاسو ته دلته د هیلث ایشوز زه چې اولنی کال باندې رالم دلته ما ویزټ وکړ کله چې ما ته د وزیر اعلی په حیثیت ما حلف واغستو. زه هسپتال ته ورالم تاسو هلته ډېر مشکلات ما ته پته. مونږ هغه په اولنی فیز کې پر ویمپینګ کې اچولی دی څنګه چې شاید وي 55 کروڑ روپۍ دي او انشاءالله په دې 2 کالو کې به هغه ریویمپ کوو. هغې کې به ټول فیسلیټیز هم تاسو ته راځي، په هغې به ټول ایچ آر هم بدلي کېږي، په هغې به ښه ویل اکوپمنټ به دم پروت دي انشاءالله. دلته به ریفرل سیسټم ختمېږي. هر یو شی یو ټایم اخلي. یو بدقسمتي دا ده چې دا قانون داسې دی، طریقه کار داسې دی چې ته یو پروجیکټ میچورټي طرف ته بوځې نو هغه ډېر وخت اخلي. او الحمدلله دا به د کېږي. دا پروجیکټ تاسو تقریبا انشاءالله دی موږ ډېر زر افتتاح کوو. بله پهله چې راځم انشاءالله د هغه هسپتال افتتاح له به راځم انشاءالله ورځي. دې نه علاوه دلته کرک سیټي ته د اوبو ما واده کړې وه لواغر ډیم نه. الحمدلله نن هغه پروجیکټ اوس تاسو دلته به خلکو وي یاره دلته ټولې پیسې چې دي دا هغه د کرک د کیس چې کوم رایلټي راځي د هغې نه لګي. مونږ خو دله دا وکړو دا شاید خټک راغی نر هلک دی، پښتون هلک دی، غیرتي هلک دی، په دې خاوره مین هلک دی. ما ته پته ده ما سره ګیري ما سره جګړې هم کوي. نو اول ځل مو خو کم از کم ستاسو پیسې مونږ خو ورته دا اولنی حکومت دی چې خو ورته ریلیز مونږ وکړو. بل ته د ایریا ډیولپمنټ پروګرام مونږ هغه جوړ کړو ځکه چې مخکې دلته کم هغه غټخیټې عادتو په دې شیزونو باندې د هغو د کرپشن لارې مو ته بندې کړې. چېرې دا کم از کم دا پیسې خو هم په دې علاقه باندې ولګي. نو یو هغه بیا دا کم ډیم نه چې اوبه راځي دا د صوبایي حکومت پیسې دي، دا د هغه رایلټي نه دي. صوبایي حکومت هم ستاسو دا دی، دا نه ده. دا 55 کروڑ روپۍ چې په دې هسپتال باندې لګي دا د ایریا ډیولپمنټ نه دی، دا د صوبایي حکومت خپل فنډز ورکوي. د دې علاوه چې نور څه پروجیکټ چې روانې دي هغه صوبایي حکومت خپلې پیسې درکوي او چې کومې ستاسو پیسې د رایلټي پیسې دي ایریا ډیولپمنټ پروګرام په شکل کې هغه به په بل دغه پروګرام کې لګي. نو تاسو خوش قسمت یئ چې دا حکومت تاسو له 2 ډیولپمنټل پیکیج درکوي. یو ستاسو هغه حق تاسو ته میلاویږي او بل صوبه تاسو سره انویسټمنټ کوي. دلته خو وزیر اعلی هم پاتې شوی دی، په دې بنو کې وزیر اعلی پاتې و. زه دا دیم هغه چې په بنو کې څومره کار کړی و په بنو یادېدو انشاءالله د هغې نه به ډبل کار دلته په کرک کې مونږ کوو انشاءالله ورځي. او دا ما ته ده وویل زه چې راځم هرې ضلعې ته ځم زه یم سوپر ډیولپمنټل کار روان دی. دلته په کرک کې د 24 ارب روپو کار روان دی، د 24 ارب روپو کار روان دی. انشاءالله دا به سیوا کېږي. دې علاوه شاید تا بل څه خبر کړ ښه آیل ریفاینډري ستاسو خبره ده دا په تېر شوي حکومت کې د اف ډبلیو سره اګریمنټ شوی هغه نه به چې ورکېدو. په هغې کې خبره دا ده چې کله حکومت لینډ اکویزیشن کوي نو هغه چاته پرایویټ دغه ته نشي ټرانسفر کېدی. په هغې مصیبت دا دی چې هغه اف ډبلیو ته هغه ځمکه موږ نشو ټرانسفر کولی، پیسې به هم هغه وراکړي د ځمکې د اخیستو دپاره، خو هغه نشي کېدی، قانون اجازت نه ورکوي. نو موږ هغه طرف ته تللی نه شو. بیا یو انویسټرز راغلي وو هغو سره ما خبره شوې وه او ډي سي کرک ته ما ویلي وو ما دا فیسیلیټیټ کړه او دوی ته ځمکه وښایه او چې هلته ورته لینډ اکویزیشن موږ ځمکه ورته اویلیبل کړو او دوی دلته کار شروع کړي. زه به انشاءالله په دې پروجیکټ په تم زه په خپله باندې اوس فوکس کړم په خپله باندې او زما آفس پې په خپله باندې ګوري. انشاءالله په دې 2 کالو کې به دا کوشش کوو چې کم از کم د هغې انوګوریشن دلته وکړو انشاءالله ورځي. د دې علاوه په دې کال کې
بدے گھر کے دو حلقوں میں 60 کروڑ روپے پیکج باور کرے دے 30 کروڑ روپے پیوال کے لگی اور 30 کروڑ روپے بل کمائے لگی انشاءاللہ ولجی دا بلائش کارونه ستاسو روان دي تاسو مال ازمکې راکوئ زه به د کنسټرکشن کوم او کومه سپاسنامه چې دلته ماته پیش کړه پای کې سکولونه دي پای کې اپګریډیشنز دي پای کې ټیوبلز مسلې دي انشاءالله دا 60 کروڑ روپو چې کم پیکج دی سبب هم پای کې کور کوو او څه چې پاتې شي اپګریډیشن انشاءالله هغه به دمزم کوم او د یو کالج ډیمانډ شاید کړو هغه کالج ستاسو مبارک شي باخره کې زه ستاسو شکریا ادا کوم ګوره مسلې نه ختمېږي هغه ځینه کاکا آواز کوي دا ځینه بابا آواز کوي دا ځینه ترو کاکا آواز کوي ګوره دا مسلې نه ختمېږي انسان ژوندی دا مسلې به ورسره وي خو موږ به دا کوشش کوو چې انشاءالله دا مسلې کم از کم کمې کړو انشاءالله په اخره کې یو جان مننه خوشحاله اوسئ آباد اوسئ پاکستان زنده باد